بسم الله الرحمن الرحیم. زموږ ستاسو د نن ورځې درس ورډ پروګرام ده. البته لومړۍ ورځ درس دی، نو په شروع کې د ورډ پروګرام د پیژندلو په اړه یو څه خبرې کوم. ورډ پروګرام د مایکروسافټ آفیس له تولیداتو دی چې د ډاکومنټیشن لپاره یا هم د لیکلو لپاره استفاده کیږي. هر هغه څه چې ته غواړې ولیکي، مثلا د مجله لیکل، د کتاب لیکل، اخبار لیکل، بیا هم یو چارت جوړول یا نور څه داسې مسایل ته کولی شي په ورډ پروګرام کې حل کړي. داسې متعارف کړي چې د مایکروسافټ آفیس له تولیداتو دی چې د ډاکومنټیشن یا هم د لیکلو لپاره مجله لیکل، اخبار لیکل یا څه چې نور تاسو ګورئ د لیکلو اړوند اوسي، موږ کولی شو چې هغه په ورډ پروګرام کې ترتیب کړو. همدارنګه ورډ پروګرام کله چې تاسو آفیس پیکیج انسټال کوئ، ورډ، ایکسل، پاور پوینټ دا ټول پر یوه ځل سره انسټالیږي. آفیس پیکیج چې کله انسټال کړئ ټول په یو ځل انسټال کیږي. اوس یې د خلاصولو طریقې وایو. مخکې له هغه څخه هر کله چې تاسو دغه یو ایکن ګورئ، تاسو پوهیږئ چې دا د ورډ یو فایل ده. دغه یو ایکن یا هم که چیرې تاسو راشئ پر ده رایټ کلیک وکړئ، پراپرټیز له راشئ، DOCX د ایکسټنژن ده، وروستاړی ده د ورډ پروګرام وروستاړی دی DOCX، چې هر فایل تر اخر کې مو DOCX کتم، پوهیږئ چې دا ورډ یو فایل ده. د خلاصولو طریقې ډېر زیات اسان او بلها دي په دا رقم سره چې لومړی تاسو راځئ سټارټ سکرین ته او دلته ورته لیکئ چې ورډ پروګرام اټومیټیکلی راځي، کلیک پرې کوئ درته خلاصیږي. بلکې چېرې تاسو وغواړئ د رن کمانډ له لارې ورډ پروګرام اوپن کړئ، وینډوز بټن پلس آر وهئ، رن راځي او رن کې لیکئ چې وین ورډ. یوازې ورډ باید ونه لیکئ، باید ولیکئ وین ورډ. چې زه انټر کړم اټومیټیکلی به ماته ورډ پروګرام اوس خلاص شي. بل کولی شو چې د ادرس بار څخه ورډ پروګرام اوپن کړو. دلته ادرس بار کې لیکم چې وین ورډ، ډایرکټلی ورډ پروګرام اوپن کیږي. یا هم د کیبورډ څخه ورته زه یو شارټ کټ هم جوړولی شم. څنګه جوړیږي؟ زه باید لاړ شم سټارټ سکرین ته او دلته ولیکم چې ورډ چې کله را پیدا شو پر ده سره رایټ کلیک کوم، اوپن فایل لوکیشن لازم دې ځای کې په ورډ رایټ کلیک، پراپرټیز، او په پراپرټي کې دلته لیکلي دي شارټ کټ کی. دلته به تاسو یو کلیک تر سره کوئ، یو شارټ کټ کی به ورکړئ، ډبلیو پریس کوم زه، کنټرول الټ ډایرکټ شکل پر خپله سره اخلي او دا به تاسو اپلی کوئ، کنټینیو دا هم زه وکې کوم. بعد له هغه څخه چې زه کله راشم کیبورډ ته او کیبورډ کې ولیکم چې کنټرول الټ ډبلیو، اټومیټیکلی به ماته ورډ پروګرام خلاص شي. کنټرول الټ ډبلیو تاسو ګورئ چې ورډ پروګرام راته ډایرکټلی اوپن شو یا هم خلاص شو. کولی شم ورډ پروګرام ته زه یو آیکن هم کریټ کړم. آیکن ورته څنګه جوړیږي؟ د ده لپاره به تاسو لاړ شئ رن پروګرام ته او رن ته به ولیکئ چې نوټ پاډ چې کله راغی په نوټ پاډ کې بیا تاسو ولیکئ چې سټارټ وین ورډ مې ولیکه. دا زه سیف کوم، کنټرول اس سیف کوم چې هر نوم باندې ورکوئ، خو مګر پر اخر کې باید تاسو ولیکئ .bat تر څو دا یو سیستم فایل یا هم بیټ فایل کریټ شي. سیف کوم د ډیسکټاپ پر سر دا سیف شو. اوس چې زه کله راشم پر دې سره ډبل کلیک تر سره کوم، ماته به ورډ پروګرام ډایرکټ شکل سره خلاص کړي. دا و د ورډ پروګرام د خلاصولو طریقې. هر کله چې تاسو ورډ پروګرام خلاص کړئ، تاسو ته دا صفحه راځي چې په دې صفحه کې دوه موضوعات دي. لومړی موضوع ریسنټ فایل دی، دا هغه د ورډ پروګرام فایل دی چې ما په اوس وخت کې خلاص کړي دي. دلته یو لیست یې ماله جوړ کړی، تقریبا 10 دانې ساتل کیږي. کله چې 11 راځي دغه اخري ختمیږي. که چیرې ته یو دانه وغواړې دلته پن کړي چې هغه دې نه ختمیږي، نو ته کولی شې هغه انتخاب کړي، د استنجاق باندې کلیک تر سره کړه. اوس دا همداسې کې پن پاتې، کله چې دا نور راځي دا به هېڅکله له دې څخه نه لرې کېږي. بېرته پر د استنجاق کلیک کوم، لاړ. بل موږ سره ټمپلیټ دی، ګورئ دلته لیکلي ټمپلیټ هغه فایل له ویل کېږي کوم چې تیار جوړ شوی دی. د ورډ پروګرام هغه فایل له ټمپلیټ وایي کوم چې له اول څخه تیار جوړ ده. مثلا دلته سی وي ده، دغه یو سی وي ده تیار جوړ ده، ته پکې یوازې کلیک کې خپل نوم او تغییرات دې پکې راولي. دغه فایلونه دي تیار جوړ دي. د سرټیفیکیټ لپاره موږ ټمپلیټ لرو، حتی ځینو نورو څیزونو لپاره هم موږ تاسو ټمپلیټ لرو چې هغه تیار جوړ دي، نو دته ټمپلیټ ویل کېږي. که چیرې تاسو وغواړئ د ټمپلیټ استفاده وکړئ، کولی شئ دلته سرچ کوئ هم یې راولئ، یا راشئ پر ده کلیک تر سره کوئ، اټومیټیکلی ترې استفاده کولی شئ. کله د استفاده نه کوئ، بیا باید تاسو راشئ پر بلینک ډاکومنټ یا هم خالي ډاکومنټ باندې کلیک تر سره کوئ.
کله هم چې په بلانک ډاکومنټ سره تاسو کلیک کړئ د ورډ پروګرام چاپیریال یا انټرفیس درته خلاصیږي چې پر دې کې بیلابیل موضوعات دي ښه ورته متوجه شئ. مخکې له دې څخه د ورډ پروګرام یو مکمل فایل ته ویل کېږي ډاکومنټ. د ورډ پروګرام یو مکمل فایل ته ډاکومنټ ویل کېږي. داسې نه شو ویلی چې د ورډ یوې صفحې ته ډاکومنټ وایي ځکه په یو ډاکومنټ کې به زرهاو صفحې اوسي. تاسو وګورئ 12 صفحې حتی زه کولی شم 1200 صفحې واخلم. د دې ټولو صفحو مجموعې ته دغه یو مکمل فایل ته وایي ډاکومنټ. راځو د ورډ پروګرام چاپیریال تشریح کوو. زه به تاسو ته د عکسونه هم راواخلم. پر دې کې لومړی له موږ سره ټایټل بار ده. ټایټل بار تصویر به یې زه درته راواخلم. دغه سایې ته ویل کېږي ټایټل بار چې په ټایټل بار کې د پروګرام نوم او ورسره د ډاکومنټ نوم لیکل شوی اوسي. ګوره دلته لیکلي دي د دې ډاکومنټ نوم دی ډاکومنټ 2. ډاکومنټ 2 د ده نوم دی او د پروګرام نوم ورډ ده. کله چې زه دا پر بل نوم سره سیف کوم بیا هماغه نوم لیکل شوی اوسي. مثلا زه دا سیف کوم کنټرول اس سیف کوم چیرته سیف کوم د ډیسکټاپ پر سر او نوم ورته زه ورکوم 1 2 3 سیف مې کوم. اوس تاسو وګورئ چې دلته هماغه نوم یې ولیکل شو 1 2 3 سلاش د پروګرام نوم. د ټایټل بار دنده دا ده چې د پروګرام نوم ورسره د ډاکومنټ نوم تاسو ته لیکي. بل موږ سره دلته کویک اکسس ټولبار ده. ټولبار دغه سایې ته کویک اکسس ټولبار ویل کېږي چې پر دې کې هغه کمانډ دي چې تاسو ډېر استفاده کوئ دلته شتون لري. دا هغه کمانډ دی چې زه ډېر استفاده کوم شته. که کوم کمانډ ته ډېر کارې او ته غواړې کویک اکسس ټولبار کې اډ کړي نو ته به راشې پر هغه کمانډ به رایټ کلیک تر سره کړي او ورته به ووایي چې اډ ټو کویک اکسس ټولبار دلته اډ شو. اوس که حتی ته په بل ځای کې هم اوسې مثلا فایند کمانډ ده چې په هوم ټب کې ده. که زه چېرته بل چارته هم اوسم نو ضرورت به نه چې زه راشم دلته او بیا راشم دلته. کولی شم له دې ځای لنډ استفاده کړم. بیرته لرې کول غواړې رایټ کلیک ریموو فرام کویک اکسس ټولبار. بل له موږ سره ریبن ده. دغه مکمل پټې ته له دغې ساحې نیولې تر دې ساحې دې مکمل پټې ته ریبن ویل کېږي. تصویر به یې زه راواخلم. له دغې ساحې څخه نیولې تر دې ساحې دې مکمل پټې ته وایي ریبن. دا مکمل ریبن ده. بل په دې ریبن کې موږ ټابز لرو. هوم انزرټ ډیزاین پیج لیاوټ ریفرنس میلنګ ریویو ویو دې ته ټیبز ویل کېږي. ټیب هوم ټب انزرټ ټب ډیزاین ټب پیج لیاوټ ټب ریفرنس ټب دې هر یو ته ټابز وي. د دې تصویر به هم زه راواخلم. ټیبز بل موږ سره بیا په دې ټیبز کې ګروپ دي. کلیپبورډ ګروپ فند ګروپ پاراګراف سټایل ایډیټینګ ګروپ. په انزرټ ټاب کې بیا جلا ګروپونه دي. پیج ټیبل الاسټریشن اډ ان میډیا لینک کمنټ هیډر فوټر ټیکس سمبول. پر ډیزاین کې جلا ګروپ ده. په پیج لیاوټ کې موږ جلا ګروپونه لرو. بل موږ سره ګروپ ګروپس د دې ګروپ تصویر به هم درته زه راواخلم. د فند ګروپ تصویر ما راواخیسته. دغه ته ګروپس ویل کېږي. د ګروپس داخل چې تاسو ته څه ښکاري هغه ته بیا ویل کېږي کمانډ. کمانډس دا وړوکي چې څه تاسو ګورئ ده ته کمانډ ویل کېږي. بل دغه کوم بټن چې دی ده ته کیپشن بټن ویل کېږي چې یو کلوز ده د په ذریعې کلوز کېږي. د دې په ذریعې صفحه وړوکي صفحه غټ او دا هم ټاسک بار ته راځي. بیرته کولی شي له دې ځای څخه بیرته خلاص کړي او هم اوپن کړي. د دې بل دنده دا د لومړی پکې د آټو هاید ریبن مکمل ریبن راته پټ کړه. مکمل ریبن لاړه پټ شو. بیرته یې غواړې راولې کلیک پرې وکړه. شو ټیب که به د دې کلیک کې یوازې ټپ ښکاري نور هغه څه نه ښکاري ګروپ او کمانډز نه ښکاري. او که چیرې دې ویلې چې شو ټب ان کمانډ هم راته ټب وښایي او هم راته کمانډ وښایي بیا درته ټول ښکاري. دا د بټن دنده. بل موږ سره سکرولینګ بار ده. دته سکرولینګ بار ویل کېږي. کولی شو ښکته او پورته لاړ شو. دا هم زومینګ بار ده. کولی شي صفحه نږدې کړي صفحه لرې کړي. دا هم سټایټس بار ده چې تاسو ته وایي څو صفحې ته لري څو لغات دي لیکلي ژبه دې کومه یوه. تر دې دمه پوښتنه لرئ؟ ډېر ښه. بل په ورډ پروګرام کې چې کله تاسو کار تر سره کوئ یوه کمانډ ده د مساوي RAND پر نامه سره
شیفت به ونیسئ 9 ووهئ بیرته 0 ووهئ قوس به خلاص شي بیرته به قوس بند شي چې کله دا تاسو انټر کړئ 15 پاراګرافه لیکل درته د پریکټس لپاره درکوي ګورئ بیا وایم مساوي RAND شیفت 9 شیفت 0 قوس خلاص قوس بند انټر 15 پاراګرافه لیکلې د پریکټس لپاره راته راکړه که چیرې له 15 د ډیر پکار دي یا د 15 کم پکار دي بیا به د قوس داخل کې ته ورته ولیکې مثلا 15 دانې مې پکار دي یا مې 3 دانې پکار دي د قوس داخلي ولیکه بیرته قوس بند کړه دا تاسو انټر کړئ هماغومره لیکل تاسو ته درکوي زه راځم 15 پاراګراف اخلم انټر په ورډ پروګرام کې مهمه خبره دا ده چې تاسو باید سلیکشن وکړئ هر کله چې پر یوې لیکنې یو کمانډ ته اپلی کړئ مخکې له اپلی کېدو باید تاسو سلیکشن وکړئ مثال پر توګه ته غواړې د لیکنې د سور رنګ ورکړي تر څو چې تا سلیکشن نه کړی دا کمانډ غیر فعالي کار نه ورکړي ته کومې لیکنې ته سور رنګ ورکړې لومړی خو ماته لیکل وښیه نو د سلیکشن طریقې ډېرې زیاتې بېلابېل دي مثلا کلیک زور ونیسئ راکشې کړئ لومړی طریقه که چېرې ته وغواړې یو مکمله کرښه انتخاب کړې د کرښې دې سر کې کلیک وکړه که مکمل پاراګراف انتخاب کړې ډبل کلیک دلته ترسره کړه مکمل پاراګراف انتخاب شو که تاسو یو لغت انتخاب کول غواړئ په لغت باندې ډبل کلیک ترسره کړئ که چیرې تاسو وغواړئ چې ټول هر څه انتخاب کړئ سلیکټ آل د کیبورډ څخه شارټکټ دی کنټرول A هر څه درته انتخاب کړئ که چیرې تاسو وغواړئ د ډیسکټاپ د صفحې پر رقم سره دغسې سلیکشن ترسره کړئ داسې د دې لپاره باید تاسو بیا آلټ بټن له کیبورډ پریس کړئ او هماغه رقم سلیکشن تاسو کولی شئ که آلټ بټن پریس نه کړئ بیا هغسې سلیکشن نه ترسره کېږي خو که آلټ بټن تاسو پریس کړئ بیا هماغه رقم سلیکشن تاسو کولی شئ د کیبورډ څخه د سلیکشن طریقه دا ده چې تاسو شیفت بټن ونیسئ او د ایروکي څخه استفاده وکړئ ایروکي هغه څلورو بټنو ته وایي چې غشې پې پراته دي رایټ اپ لیفت ډاون که چیرې هر طرف ته ته سلیکشن کې شیفت بټن په نیولو سره هماغه طرف ایروکي پریس کوه شیفت بټن خو پیژنئ چې هم دلته شته او هم دلته شته او دا ایروکي دي دغه څلورې بټنې چې غشې پې پراته دي نو هر طرف چې تاسو سلیکشن کوئ هماغه طرف ایروکي به تاسو پریس کړئ دا زموږ ستاسو نن ورځې درس چې ومو ویلې ورډ پروګرام څه دی د خلاصولو طریقې د ورډ پروګرام چاپیریال رینډ کمانډ او د سلیکشن طریقې سبا ورځ به عملاً له کمانډونو څخه درس شروع کوو